Bismillahirrahmanirrahim granu minawal assalam alaikum mung sara ragale dost bakhsher bacha chun ke de malaysia na ragale de razai tapos pakau de dana malaysia barake bakhsher bacha assalam alaikum alaikum salam rahmanirrahim bakhsher bacha dar atawe che tas malaysia ke sa kar kawe o sona waqt tas pa malaysia ke karo ko kamo ya yo shit fizikal ya tas de kapriram shuru kare de kala pakari ma do gote ka so بخشیر بچا اکثر زمون ملګری داسې زی په تایلند باندې ځاته بنکا کو بیا پټیکسی کی پاګه سیټ باندې وروړی نو هغه ان لیگل طریقه په دې طریقه باندې تر ستدی نه دی کو دا غیر قانوني ده چې عمر ته سره زی نه پدې کو وروړی هغه قانوني ودی پای کار کې سم طریقه راځي پای کې مارکو راځي مشته لوګه زی په پرځی کور تا وړي دل دي لا باندې بس دا نه یو سره څو چې پرځی کور ته زی وړي والله اما هر څه کې سم بخشیر بچا مسافر ته څه پیغام ورکړئ چې کوم د پاکستان نه بار ژوند کوي مسافر ته د پاره نو سلامونه او په زموږ څخه په خبرو کې څه غلطي شوی نو ما ته واړو او بس خپل کار باندې هر څه ډېر کوي چې پاکستان کې ډېر زیاته غلطي کوي انتهایی بس په زور دې نه ګرځي او د خپل کار کوشش کې ډېر زیات کوي یو بل سره د ښه تعلق خپل ساتي مهرباني بخشیر بچا ډېره مهرباني Sedim bakalım.